افغانستان کې یو شمیر يهودانو 1500 دوه نیم زره کاله ژوند کړی او د خاوري اصلي وسیدون کو لړدلس خو په 1980 کال کې خلچ افغان يهودانو اسرائیل ته د تګ اجازه ترلاسه کړه زیات شمیر په هماغه هیواد کې میشل او یو وستر ټولنې د متحدې ایالاتو د نیويارک ښار ته هم مهاجر شو ازموګ همکارې بریکناو مرخيلی په نیويارک کې د افغان يهودانو د یوازنې کنيسا او د هغوی د ژوند په اړه یو رپورت برابر کړی دی چې راځي په ګړډیو ګورو د نیویارک په هر کې چې د پاسات 200 افغان يهودي کورنۍ ژوند کوي چې له اسرائيل ورسته په نړي کې د افغان يهودان سره ټوله نه ده افغان يهودان یو یه ستر کورنۍ ته ورتدي چې ټوله یو بل پیژنې که څه هم چې د امریکایي او اسرایلي چاپیریال سره ځانګړي الایق لري خو افغانستان نه دی ایر کړي او اوس هم هغه خپل هیواد ګني افغان دنیا اومیدم ام افغانم مېمرم دې ود کاشي چې له 12م ټولګي نه له فراغت وروسته د خپل کورنۍ سره امریکا ته مهاجر شوی او هم په خپل ټاټوبې ایراد کې خپل خونځۍ کنيسا او خپل ګوندیان پیاد لري. یاده ماسکه مولای مویمه مې ده نو په وخت کې په یاد مې دي چې زما ګټرونو کې د عيد بندان او د فتیر کې زموږ د خونځي معلومات من منکرراتل. روستا ایزل چې ودل افغان يهودان اسرائیل ته مهاجر شول اتیا وملسیځوه او یو شمیر د نور افغانانو په سیر په افغانستان باندې د پخونی شوروي اتحاد دی يرغل روس تم هاجر شول سیپور د اماغ افغانان له ډلې څخه ده ملالې لسی د فراغت څخه روسه لمړی اسرائیل او بیا امریکا ته مهاجره شوه که دوستای <تزمان> خوبوم که یو څوخه زنه نام برایه زما یو خمل ګریچی هیڅ کلبمه هیره نشي سارا شهروان امیدله نه پوهیکم چې اوس به هغه چیروي وګورې کله چې د هغه په اړه خبر وکوم نو جرار راضي په نیويار کې د افغان يهودانو دراټولې دو زید انشای شلوم پونوم کنیسه د عراقي مصري او وزبک بخارائی او یمنی يهودان هم دلته راټولېږي په خټه بخارا يم که څه هم چې په اسرایل کې زیګیدلای مخو کور نه يم د بخارانه دا ونستانه ده د بخارا د خلکو کلچر سره ډیر نږدې ده منګ احساسو چې یو بلخه درکوله شو جک ابراهیم چې زرګر دی په افغانستان کې زیګیدلای او تر یو لسکله نه یې پوره همالتو سه دلای هغه اوس په نیویورک د دانشوي شلوم د دا کنيسه مشردي ابراهیم له افغانستان څخه د لریټوب سره سره وایي چې پر افغانې ارځختونو ویړي د همرا خوند دوه د ناس تراپ تفنګای کلام مله د افغانستان څخه دوه غټو پکنره وړې دي چې د کال 1202 د افغان او انګلیسه جګړې د وختي هغه وخت د لرلمان ته لاړ مو د افغانستان نه د دي شایانو د بهر وړو د پاره د موزم ټاپه مې ولګوله دا ټوبکونه زماده کور په دیوال کې و سمزوړندې په 2001 کال کې د طالبانو د رژیم د نسکوریدو روسا ابراهام د کابل کنيسا چې په ډیر بد حالت کې و تر یو هدا بې توره غوله هغه وایي د کابل یو زینه کنيسا چې په 1974 پیټه کې جوړه کړې و دا هغه په ځړه کې خاص مقام لري ابراهام ادعا کوي چې طالبانو د کنيسه له دوو مهمو کتابونو څخه یو غلا کړی مای ما کتاب ما بسیار بسیار مهم است کی, کی هر چا کی است دا. دا کتاب چې د هر چا په لاس کې ده زه هيله کوم چې خي وساتي زکه چې د خوده نوم په کلیکل شوه ده زمونږا استاد خو دې یو ده کې امکان لري دا کتاب بیرته مکتوب سپارې چې قدرې وکړو خغلې ابراهیم وای په واشنگتن کې د افغانستان په خوانی سفیر سید طيب جواد او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استاد زاهر تنین یو ځینی رسمي چارواکي و چې د افغان یو هودان او دهال او احوال پښتنه وکړه کله چې زه واشنګټن ته د افغانان سفیر په توګه راغلم زه ما د داوو چې ټول افغانانو سره اړیکې جوړې کمه د افغانستان د يهودانو ټولنه هم د افغانستان برخه ده او هغه دلته د قیمتي دابر په کاروبار بوختي چې اکثرا د افغانستان سره تړاو لري اکثر يهودانو د امريکاي طبيعت منللي او په داسې حال کې چې اولادونه او الماسيان له امريکاي په انتونو او کالجونو فارغ شوي په عمره کسان دي قیمتي تيغو او غمه په سوداګري بوخت دي افغانستان نه د هیر کړای زه اوس سم د افغانستان سره اړيكي لرم کله چې خلک لمه پوښتې چې د کم ځای ما زو يم يهود او د افغانستان افغانيت زما د ویني او زړې وبرخه ده مدرم مور په هرات کې لمړۍ خځو چې موټری چلوو بیا چې قابلیت تراغلو د خدای شکر خجبند مدرلود او په ازاده توګه مخپل ژوند کاوه قابلیت آمدیم هیڅ ځکم بوتي نه داشتم زه افغانم افغانم اوسم افغانم اوسم زموږه په محفلونو کې موسیقي افغانیه اوسم افغان ملګری لرم اندا چې اوسم په موټر کې می افغاني موسیقي اورم یم افغانم د تاریخ په خوانو په آن ا ل تاریخي ارګه د افغان يهودانو قصه د مذهبي زغم او خچلند داستان دی چې نن پری باور نه کیږي خو کورته په زير وختل شي کله چې يهودان په ایران او مندياسیا کې مذهبي زور زیاتی څخه و تخته ایدل افغانستان یوازيني هیواد و چې غويته پناه ور کړه برېښنو مرحله د امریکا غاک آشنا تلویزیون واشنگتن